दा
وطن وران اول غواړي دا وطن نیول غواړي دا وطن برباد اول غواړي او یو ودا زموږ کوم دا وسته بیا دا کار نه شي کولای وخت تیر شو درنه لا وخت تیر شو یې وو اوس تا وخت نه دی اوس دا پی ټی ایم دا ورته ته وایي خلکو ته به وایي چې آی ډی پی شوی په کمپونو کې ورته گئی دا خبره نشته اوس بختا کله ته درځي ته به خبره کوي دا نه وطن پرې نه दरवाजा دارې په ټول ته پار چې دوی ځان ځلې په پیسو کې نه په مړی کې هم یاستا یې سره دارې ځن نه کنه وای دا کار ما پرې ځای نه ته مو پرې ځل ځتی دي په دې کې به زمون منګري تر چم دوی منګري دا دا چې کوم تا کې کلیږي کلا کېږي یو ځلې په قانونو قانون پرې شروع نه وکړل مون برباد تبا وچه دل په هر نه پانسم په هر نه پانسم دوی دلتا بیاں ٹارگٹ کری کوي په کوم نامه کوي دای څه سره غلای و پر سمې د څه د پاره کو کا د تر اگر د ټارگٹ کی لر د خپلولو د پاره کوم نه را خدو ته مو پر کړی را او په سپین وام کې د سپې دوی کسان و وژل ورتا کلیوالو ته پایین ته وکړو راغای کا چې ولې د څوک کې مرته په وردی کې کارولو जुरम ऐलान मती जमा करे रहे अब उतर सजा पकार में कद पाकिस्तान पर जजानों के द इंसाफ मादा प्राता है दे जर्दवान को दे नल पदन सजा होएगी दे द दावा करे द जमुक दसों के में पैदा करे रहा और कद सिर्फ के इंसाफ कर दे तुरे भी तो जमुक धर्मी पर तीर वली सा और जर्दवान को प्लास तले कर दे तब अब यह उस तमाम नहीं दाव वक्त से सोए रहे बलगरो दंत योबल देर وګنمون به کې سوال دی څوک ته خلونه په منځ کې څوک ته کبیره په منځ کې دغه لري کوي رای ګران ته غوړې پښتنه سم کار کې کی چې تاسو په هیڅ شي مکه یو بل سره ورځي په دربونو نه خپل تاسو هم سره ورځي څه پیدا شول تاسو ته څه خیر نه کوله څه ده هیڅ خیر نه راځي پنجابي د نو کو کې نو مې مکه ونی ولا رښتیا نه تاسو ته څنګه د په هیڅ مکه پر نه وګورې دا غیرت نه دی نن وکای په خپل خاور تر ګور ماورنا نور ماورنا دا نور ما زنه پاتې هغه موارد دی هغه سوسایټي د پتر ګور والی والا نامي باندې چې په مخزلای دا تک اسلام دو کراوی اسلام خبره شریعت را دی هغه تر ګور والی تمامېږي نو په دې تر ګور باندې دښمنه شروع کاو دا ته دیوان چې دښمنه زمرا دی په تر ګور باندې تمامو دا ته کوم نظام را دی دا چې موارد په تر ګور باندې بنیا برابر را نن نه بدا اعلان کوو چې موږ تر قرباني نه ولور ولي دا موږ ګلور ولي دا یو بل سره موږ د یو بل سره ورونه یو هیڅ کله خپل پښتانه د یو بل سره جنگ نه کوي دا د جنگونو نه ورتل دي د خدو حقوق ورکول دي یو کال په دنیا کې دا څنګه تا چې په یو ګناي کې پاک سره کړای وي دا ګناه موږ خام نه کړو موږ د خپل خپل د رول په ټول باندې پاتې ته کار کې پاک کړو دا څنګه ورکو دا باندې کوي دا د خپل باندې باندې او ګنا به مو وایي په خپل باندې باندې بل څه چې په خپل باندې دا په اول رنګ کې څه پیسې اترل اول بسار ما د خپل کور نه دی ابتدا کړی دا چې مونږ څو کم د ما کور باندې دی زه په یو ورځ پیدا کړم په هغه باندې ما اول څه کړی دی یو ورځ په هغه باندې ما کور ته څو د کور نه دی زه ګورم چې په دې کې څه نه کوم نو دا به نه
پوره منور مونږه غته ور پاتو کدن ته ورول سره لاندې دا کار باندې کړو دا په خپل منځ کې دفاع وکړي د پیټین نه څوک مرا ور دي په څه مرا ور دي صرف په دې مرا ور یې تاسو په ګړې پرې دا ډېر چالاک دی په کلي علاقې کې یو سړی ته ورته کار کوي یا یو څلور په ګړې پرې وځي هغه خبره ورته وکړي دا د کار په شنو وځي دا قانون نه باندې ولا ترڅو ترانه ولې تر بیا هم کول د دې وطن څخه د مشل دي چې ترڅو دا انتفاق اتحاد باندې جوړ شوی مګرو زړه تاسو خبره ما بتل د پښتنو دښمن ته خبره کولې نن خپل کار ته لا ګرم نه غته راځي او ټول کوه دا کار بند کړئ دا ختم کړئ ته چا هم چې راځي سره مار کړئ مونږ یو کور ته نشو درېدلې یو کور ته ورسو بیا هم موږ کمیشن جوړو ته دلته پاره چې هر ځای ته لاړ شي او هر ځای ته لاندې بند شي دغه لاندې ډېر غټ رکاوټ جوړ کړی دی دا سره بند کړئ خپل من کې ورورولي سره جوړ کړئ او هلته په تا بیجن ډول کار روان دی دا دنیا قوتونه پکې شامل دي د خاورې په بل جنگ روانې زه یو خبره کوم په هغه باندې پوهان خلک پوهېږي امریکا چین ته خاص کړئ کدوی پر اکسیدنت دې بل ځای دی اوکی موږ په خپل د خپل پنګې د موږ په خپل خاله په دې پر اکسیدنت ګران دی شایي دا چې په اکسیدنت ګران و موږ په دې کې فرمایو په دې خاور په ټول مال خام په پاکستان د دې اعلان دې کې د دې کار او ستا کام کې له کې چینه خپل خپل موږ ټول په راته په پیاوړي د مخامخ سره وایو د موږ په خاور د دې سره په اکسیدنت ګران نه کوي موږ په برباد کې د خاور په باسو ملګری
हार मल कराए तो पीडीएम की बसिक पकड़े और दंड और दे दरवाजे ले दाखार को यो सड़ी बसी लगातार तक सवाल पाले जमुन के पर तकसीम को नोट बखले इदारे लारो जमुन पर दमिसिक पर तक पलाए लारा ही बाहर कली के बमोजूद भी जमुन पर फाइनेंस लारा ही जमुन पर नजराती के भी तो के सर्कल हो लारा ही जमुन बखले को क्या लारे मंडी दाते एक प्रयोग जुट पर हुई करो दाते पर तकसीम संभाल से एक करो इन्हीं से लगता है कुल निशान काले मुसलमान तो पक्तनोर तोल दर्शनान साथ में बहुत सुनार दी तकार सुधार के लिखा तो क्या जोर हो तो क्या मुमात हो तो वों के लक्षण सही दानु बदल खलो वों बदल बदल के एक मन बंदियां करो तो देखी ते एक तो कुल बड़ी तोल दे और तर्जी मिलाए अगर एक धन नजान संभालो देखा कहीं खान का जवान और
Zindabad! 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 Zindabad!